مستی د لغمان، شړومبې د قندهار، قطغ یا قیماق، د پنیر وي، یاران وي، ملګري وي، ټول وطني توکي وي او لاسونه ورته باډو ووهو، هر څه وطني وي، ځوانان هم وطني، بیا چې ویې خورئ جلا خوند لري. ولې بدبختانه مستی، قیماق، قروت، پنیر، شړومبې، شیدی ټول خارجي افغانستان ته لیږدول کیږي. په داسې حال کې چې افغانستان یو زراعتي ملک دی، هر څه لرو ولې کاري فکر نه لرو. موږ هر کال د 3 میلیونو ډالرو په اندازه د 3 میلیونو ډالرو په اندازه، بیا وایم 3 میلیونو ډالرو په اندازه لبنیات افغانستان ته واردوو او هر کال موږ د 2.11 بیلیونه لیټره شیدو ته ضرورت لرو. یعنی 2.11 بیلیون لیټره که چیرې موږ په افغانستان کې تولید کړو، بیرته موږ ضرورت لرو په افغانستان کې ترې استفاده کولی سو. د دې تشویش او اندېښنه نشته چې څنګه موږ د نورو هېوادونو ته صادر کړو. داخلي ضرورت شته، داخل کې تقاضا ډېره ده، موږ باید تولید کړو. زه تاسو ته 23 هغه مشهور او اسانه کاروبار ښایم چې تاسو کولی شئ دغه کاروبار په هر وخت او هر زمان کې پیل کړئ او دا کاروبار په هر وخت کې تقاضا لري. دوستانو، لومړی کاروباري نظریه د وچو شیدو تولید دی. موږ په افغانستان کې هر کال د 22 میلیونو ډالرو په ارزښت یوازې وچې شیدې افغانستان ته واردوو. دوم، د ماشومانو لپاره ځانګړي وچې شیدې دي چې موږ هر کال د 11.2 میلیون ډالرو په اندازه یوازې د ماشومانو شیدې افغانستان ته واردوو. که په دغه برخه کې تاسو پانګونه وکړئ، ګټه یې ډېره ده، تاوان بیخي کم دی. دریم، مایع شیدې دي چې موږ هر کال د 6 میلیون ډالرو په اندازه افغانستان ته واردوو. څلورم، چرب یا غلیظ شیدې دي چې موږ هر کال د 15 لکو الی 6 لکو ډالرو په اندازه افغانستان ته واردوو. په دغه برخه کې پانګونه وکړئ، تقاضا یې ډیره ده. پنځم، پنیر دی. یو خارجي پنیر دی، بل داخلي پنیر دی. د افغانستان پنیر په ټوله نړۍ کې نوم لري، زما ډیر زیات خوښیږي. موږ هر کال تر 3 میلیونه ډالرو پورې پنیر افغانستان ته واردوو. نور باید خپل پنیر تولید کړو. شپږم، مستی دی. موږ هر کال تر 1.5 میلیون ډالرو پورې مستی افغانستان ته واردوو. اووم، کوچ دی. موږ هر کال د 11 لکو ډالرو په اندازه یوازې کوچ افغانستان ته د ایران، هند، پاکستان څخه افغانستان ته واردوو. نهم، دوستانو، ډیره مهمه ده. د پورتنۍ اقلامو د تولید لپاره ضرورت دی چې موږ لومړی د کورنۍ په سطحه فارمونه جوړ کړو. یعنی هر کور باید یو فارم ولري او دغه کورنۍ هر ورځ باید د لبنیاتو تولید ولري او دغه لبنیات باید نور ځایونو ته انتقال سي. یعنی لومړی د کورنۍ په سطحه د لبنیاتو تولید. د کورنۍ په سطحه کې چیرې چا سره پیسې وي یا خپله په خپل کور کې د حیواناتو فارمونه جوړوي، دا ډیره ښه خبره ده. او که چیرې پیسې ورسره نه وي، دوی کولی شي چې شراکت وکړي. په شراکت کې د دواړو خواو ګټه ده. لسم، په عصري بڼه د حیواناتو فارمونه جوړول دي. په افغانستان کې ښه نتیجه ورکړئ. که ځمکه لرئ د ځمکې نه استفاده وکړئ، که ځمکه نه لرئ پروپوزل ولیکئ، د حکومت څخه ځمکه واخلئ او د حیواناتو فارمونه جوړ کړئ. 11، د شیدو د تولید او د ټولولو مراکز، یعنی د ملک کلیکشن سنټرونه جوړول دي چې په افغانستان کې ضرورت دی. د کلو په سطحه باید د ولسوالیو په سطحه، د ولایت په سطحه، د زون په سطحه او د مرکز په سطحه باید د شیدو د ټولولو مراکز جوړ سي. دغه شیدې باید منظم ټول سي، فابریکو ته باید انتقال سي. په افغانستان کې ملک کلیکشن سنټرونه شته دي، ولې باید ډیر سي، منظم سي، منظم یخچالونه ورته واخیستل سي تر څو دا شیدې وساتل سي او خراب نشي. 12، ډیره مهمه ده. د لبنیاتو د تولید پروسس او بسته‌بندي فابریکې یا کارخونه جوړول دي. په افغانستان کې موږ یو څو فابریکې لرو. د ختیځ لبنیات دي، د ملکو لبنیات دي، د دهقان په نوم، دهقان روز په نوم دی چې په هرات، مزار شریف، ننګرهار او قندهار ولایتونو کې شته دي، ولې کافي نه دي، نور هم باید جوړ سي. 14، د لبنیاتو د ویشلو لپاره د دکانونو جوړول او همدارنګه سیار سیستم برابرول. سیار سیستم په دې معنی که تاسو موټر لرئ، موټرسایکل لرئ، بایسکل لرئ، هر څه چې لرئ دین استفاده وکړئ، کورونو ته تاسو باید شیدې ورسوئ. دا چاره په هندوستان کې ډېر ښه نتیجه ورکړی. هر سهار او هر ماښام مشخص کسان دي کورونو ته شیدې لیږي.
که تاسو هم دا کار وکړئ او هر سهار او ماښام کورنیو ته شیدې ولګئ، زه مطمئن یم چې ډېر ښه ګټه کوئ. اوس په افغانستان کې د شیدو د ویشلو منظم سیستم نشته. خلک دوکانو ته ځي او دغه ځای نه مستی او شیدې اخلي. که چیرې تاسو خپله با کیفیته شیدې ولرئ او کورونو ته ورسوئ، زه ډاډمن یم چې ښه ګټه کوئ. 14 د لبنیاتو برانډینګ او بازار موندنه ده. موږ په دغه برخه کې جدي ستونزې لرو. که د لبنیاتو فابریکې لرو، دوکانونه لرو، ځایونه لرو، مراکز لرو، ښه برانډ سوي نه دي. دا ټول برانډینګ ته ضرورت لري. هر یو باید بزنس کارت ولري، معلومات ولري، خلکو ته باید دا معلومات ورسول سي، آنلاین مارکیټینګ ورته وسي. دغه برخه کې هم که چیرې تاسو تخصص لرئ نو کنسلټینګ کمپنیانې جوړ کړئ تر څو داخلي لبنیات د افغانستان برانډ یا افغان برانډ تر نامه نورو کسانو ته، نورو ولسوالیو ولایتونو ته ورسیږي. 15 د لبنیاتو د بسته‌بندۍ لوازمو ته موږ شدیداً ضرورت لرو. مثلا بوتل ته ضرورت لرو، کارتن ته ضرورت لرو، قوطیو ته ضرورت لرو. په دغه برخه کې پانګونه وکړئ، تولید کړئ، ستاسو کاروبار به ښه نتیجه ورکړي. 14 آماده یا تیاره شیدې، کافي، قیماق او ورته توکي باید تاسو منظم تولید کړئ او بازار ته انتقال. 15 د تازه شیرپیرې تولید دی. د مزار او د هرات شیرپیرې په افغانستان او نړۍ کې نوم لري. په دغه برخه کې پانګونه وکړئ. تاسو ضرورت نه لرئ چې بهرنۍ چاکلیټ وخورئ. دغه په ځای وطني شیرپیره وخورئ چې صحتمنده واوسئ. 19 زما د خوښې تولید دی، د قروتو تولید. موږ هر کال د 50,000 څخه تر 80,000 پورې قروت افغانستان ته واردوو. قروت باید موږ هم دلته تولید کړو. تاسو د بدخشان قروت وخورئ، د مزار قروت وخورئ، د قندوز قروت وخورئ، د لغمان قروت وخورئ، بیا د بهرني قروتونه تاسو نه هېرېږي. د قروت تولید منظم کړئ. 20 د قلفي آیسکریم تولید دی. په وخت کې موږ په افغانستان کې د آیسکریم ډېر درلود. خلک به ډېر زیات تولیدوو. موږ هم ډېر په اشتیا خوړه. ولې بدبختانه په دې ورسوي کمې سوي دي. تاسو باید په دغه برخه کې پانګونه وکړئ، ښه منظم او معیاري تولید کړئ، آیسکریم خلکو ته ورسوئ، اوبه زموږ، شیدې زموږ، د بورې څخه استفاده وکړئ او د افغان برانډ په نامه یې خرڅ کړئ. 21 د شړومبو یا شړومبی، ځینې خلک ورته شړومبې وایي، خو زه ورته دوغ یا شړومبې وایم. زما ډېر زیات خوښېږي. په دغه برخه کې کار وکړئ، منظم تولید کړئ، خلکو ته ورسوئ. همدا اوس په کابل کې، په ودونو کې، په رستورانتونو کې ایراني شیدې او ایراني شړومبې خرڅېږي. نور باید د ایراني شړومبو پر ځای افغاني شړومبې وپلورل سي. موږ دا ظرفیت لرو چې دا تولید کړو. که د قندهار شړومبې بسته‌بندي سي، جوړ سي، زه ډاډمن یم چې ستاسو هم خوښېږي. په دغه برخه کې پانګونه وکړئ، ښایسته قوطۍ ورته جوړ کړئ، ښه پیک کړئ، ښه منظم یې کړئ، ټول افغانستان ته ولېږئ او میډ ان افغانستان یا د افغانستان ساخت یا ساخت افغانستان ټاپه پې ولګوئ چې موږ یې په اشتیا وکاروو. 22 د کاکاو پوډر جوړول دي او 23 د پروتینو پوډر جوړول دي. په دواړو برخو کې موږ واردات لرو. په افغانستان کې تولید نه لرو. پانګونه وکړئ. موږ ژمنه کوو که چیرې تاسو معیاري پانګونه وکړئ او معیاري تولید ولرئ، موږ هم په ډېر افتخار او ویاړ دا تولیدات استفاده کوو. هسې د ورځو کې ما هم باډي بلډینګ شروع کړی، جیم مې شروع کړی. ممکن پروتین ته ضرورت ولرم، بیا به ستاسو تولید استفاده کوم حتما انشاءالله. دوستانو دا هغه 23 مواردو چې ما راټول کړي وو. که تاسو نور نظریات لرئ په کمنټ کې ولیکئ. او وړاندیز تاسو ته کومه که چیرې په دغه برخه کې تاسو پانګونه کوئ، که په قندهار کې هستئ ملکو ته ولاړ شئ یو ځل، که په ننګرهار کې هستئ یو ځل ختیځ لبنیات ته ولاړ شئ، او که په مزار او په هرات کې هستئ هلته موږ پارکۍ صنعتي لرو، هلته یو ځل لاړ شئ، دغه فابریکو څخه لیدنه وکړئ، فابریکې د نږدې وګورئ چې دوی په کوم ډول تولید کوي، څنګه پروسس کیږي، څنګه دا شیدې راټولوي او څنګه بیا دوی په مختلفو موادو تبدیلوي، بیا بسته‌بندي څنګه کیږي، مارکیټ ته دوی څنګه انتقالوي. دا ټول منظم وګورئ، زده کړه ترې وکړئ او راشئ خپل پانګونه وکړئ. خو وړاندیز دا کوم هر کاروبار چې شروع کوئ بزنس پلان ورته حتما جوړ کړئ. ما یو بله ویډیو د بزنس پلان په اړه جوړ کړی، هغه ویډیو حتما وګورئ. دوستانو یو ځل بیا وایم، موږ هر کال د 3.5 میلیون ډالرو په اندازه د پاکستان، ایران، هند، چین، امریکا، عربي هېوادونو، هالند او ورته نور هېوادونو څخه لبنیات افغانستان ته واردوو. موږ یو زراعتي هېواد یو، له دې نه وروسته باید موږ نور هېوادونو ته لبنیات صادر کړو. ژمنه راسره وکړئ. زه هم تاسو سره ژمنه کوم که چیرې په هره برخه کې همکاریو ته ضرورت لرئ، زه تاسو سره همکاري کوم. ولې د وطن دپاره کار وکړئ، وطن جوړ کړئ، په وطن کې پاتې شئ. زه ژمنه کوم چې زه بیرته وطن ته راځم هر وخت چې
پروازونه شروع شو، وطن ته درځم، په وطن کې پاتې کېږم، په وطن کې به پانګونه کوو، وطن به جوړوو. دوستانو په آخر کې تاسو ته یو موضوع وایم، ته نږدې سئ. دا موضوع ډېره مهمه ده. پرمختللي هېوادونه په خیراتو نه دي جوړ سوي. پرمختللي هېوادونه د نورو هېوادونو په واسطه نه دي جوړ سوي. پرمختللي هېوادونه د خپلو اتباعو په واسطه جوړ سوي. دوی لاسونه بټ وهلي، شپه او ورځ کار کړی، زحمت ویستلی، خیرات نه دی غوښتی، فقر نه دی کړی، نورو ته لاس نه دی وړاندې کړی، خپله یې تولید کړی، په خپله دوی خوري او اوس دغه مرحلې ته رسېدلي دي چې نورو سره کومکونه کوي، نورو ته مرستې لیږي او په خپلو خپو درېدلي، خپلواکه دي. موږ که چیرې لږ په ځان زحمت تېر کړو، زه ډاډمن یم چې موږ هم د پرمختللو هېوادونو په قطار کې درېدلی سو. فقط همت پکار دی. موږ تل په جنګ کې ګټلی، ولې په سیاست او اقتصاد کې مو بایللی. دا ځل ثابته کړئ چې په اقتصاد کې ګټو. که اقتصاد کې مو وګټه، ډاډمنه اوسئ چې هر څه جوړېږي. زموږ سیاسي ثبات هم رامنځته کېږي، خلکو ته د کار زمینه هم برابرېږي. اوس وختونو کې چې خلک وزګار دي او هسې په سیاسي موضوعاتو بوخت دي، دوی به په اقتصادي موضوعات مصروفیږي او خپل کاروبار به لري. دوستانو د ورته موضوعاتو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، نور ویډیوګانې وګورئ. د کاروبار لپاره مهم ویډیوګانې مې جوړ کړي دي، یوټیوب چینل کې مې اپلوډ کړی، وګورئ. بزنس پلان وګورئ، د قرارداد موضوعات وګورئ، د مالیاتو موضوعات وګورئ، د پانګونې شرایط وګورئ، او مخکې هم یو 13 نظریات مې وړاندې کړي، هغه نظریات هم وګورئ. نور نظریات هم تاسو سره شریکوم. که تاسو غواړئ چې افغانستان جوړ سي، نو خپل سهم ادا کړئ. دا ویډیو هغه کسانو سره شریک کړئ چې تاسو غواړئ چې هغوی پرمختګ وکړي، خپل کاروبار پیل کړي او د افغانستان په ابادۍ کې سهم واخلي.